السلام علیکم، ویلکم ٹو چینل ماشاء اللہ پیشی چینل دو رکھتے ہیں 19 اکتوبر 2022 میں دریز بودر ٹیم دے تقریباً جنی بجے مشکشین سلیمان خان سن اور حامد خان محل نماور خیلہ ایدی جویدی انگیجمنٹ پروگرام دے ہمیں دریاز کری دو سرا راغلی دو سو بکر ریکارڈنگ رکو کشن جو بایدے کورس رہ ملوڑ ویڈیو سا لائک کے یوٹیوب چینل سبسکرائب کے شیئر سکے یالا تو کمیو باقی خلاف جو کمیو باقی پریری خوشوالا کی یالا گوڑا پریتیانا خطر خوشی اور سکر امور پلور دو دیر طول خلاف خوشوال کیا خطر آمین اللہ اکبر اللہ اکبر خبیتا مبارک شاہ مبارک شاہ پر گورو خبیتا مبارک شاہ ہاں خبیتا مبارک شاہ ہاں ہاں خبری بس دو دیم بودی خواهی خمید نیزوی پروسی هم بکنو و بیا بودا که نیکو و رسل تردو و بعدا مگر او گلا دا اردو مخمید دی ریاد دی کنترول دورونی ولا بعدا دا تنه دا اجتا قبول منظور کی و دا تون با ایران دستان هم رغدی و دی ما در بسمرا مصطفى دا ویدیو کوره تون دا مبارک شا که پی انگلیند که مدرس دا مبارک شا بیاد مبارک شا بیاد مبارک شا و خوریات دا مدبا دا اردو کی دا تنه دا قبول منظور کی و همین دور بودا خمید خبر کی او مطلب چې موسم په دې کې چې راستا وکلا سوکر ته رولو چار ته په کومه کې شنو کوو مجید دې کړو دې الله تعالی اج او سو بار مجید دې ډربي کوترا اجا خمیزا مجید اوس مو ته کوم مجید بیا شو بیا ته بیا او باته پہلا مارې خمیزا سلیمان خان دې په سلسله کې الله تعالی ملګری ټول غلي مشیرون او بس پښتا وشو او دې دې خیر به کیږي انشاءاللہ مبارک السلام علیکم السلام علیکم خبر ہوا ختم ہوا دی خمید جس بھی سرا او بس دغلا دی دی غالب تی فون بنے موبائل بنے راخی چوپن دسرا میں خبر ہو کی او دی طرف نہ ٹول تا دوا سلام السلام علیکم تو سلام ٹول تا دوا سلام وڑی کے بس تا ٹول تا دوا سلام السلام علیکم چلو السلام علیکم Thank you.
دا یګړی دیتا سلیمان خان سن پہ حمید محلہ ٹرخیل آ گئی جزوی انگیجمنٹ پروگرام وشو خیر رسالہ دی پک خیر وچھی بس دو خیرم پک وشو لا بس ہم پک تو ریکارڈنگ وکلو سن رگلی کو پی خال کر رگلی کی وی می طرف نہ مدری اس کرے ٹولی پیندے دا ڈیڈ روم براک کو تو ودے اللہ بخیر سرو اے پک خفگون نرو ولی مخکی دوستو ملون شوشه دا مړی دی دغه دا کښې نو چې مې کې دې زړه شي راغلی ها تر بوریا څنګه یې راغلی ته موږ تر پر یو درې ټول تر یو بار شي سړي مان کوي دا په خیر تیر سوه شو او الله تعالی رب العالمین دې کړو باندې او چا چې نه شي دا د خو شو کې دونیم نو ته الله دې دیو امين زه دې ته به شته وینم ته څوک دی وای ته څنګه ماته بڑے نا کور روان دے خالص ونی زلا وار تے متو یو فر انشاء اللہ کر میو بیج مخالا مدد کی تلو ہے تھینک یو بولی کر اشدا سب کے سلام وکنا زغت دا بس مو طرف نا ټول مسافر وتا چې سوکی ګورو ټول دا دوا سلام وعلیکم السلام سلیمان خدای دے بس دا خیر سو بس مو طرف نا دا سو ګورو سلام علیکم عمر غبور کا ودی کی خبر وزا او وہ مگر اللہ بعد ویڈیو تو خیر تھا تو وہ کا تو وہ خیر کنٹرول ذرا تو وہ کہ تو داوگه ها سلیمان وادی بیا دنی زادہ پھلو ہے زادہ کو سن راو سن دے ادا راوشه یبا ان شاء الله تعالی مين چې موږ ملي دې څه کوم نشته وو دو شلي دي په شاندار تر غړي دي دیو په اړه بس مشته نو وسو کنه دې مشته بس وګه نه ساتنه مو یا بس وګه ان شاء الله تعالی که خیر دې حال مې راځه او نو خلک ته مې راځه او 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 خلک ته مې اکینو باخا لوڑ دینا ها رٹر امیر کوئی نہیں ها حمیدا تم کہ خری کی سلام کو دا بس بازار نو سپورٹ خبر نہ شتا بل پٹولو میں سپیشل سلام چہ چا مجھے پتہ ہے کہ چنے سپورٹ کو والا تلا دا سے مجھے بار بار دو فشن نصیب کی بابا کا مشا رٹر امیر بنی دادا دو میں بندے میں جگہ تو ویڈیو چلائے کہ یوٹیوب چینل سبسکرائب کیا شیئر سکے ہم کا مشا اللہ پامون